الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زيام ستاسرو ستاسو مرغري نظام الدين قدر مندو اي لال بي دا خو آلتا كي دا كو كنا آلتا رازي كنا آلتا رازي بيا رازي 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 روتا ميم راغي سر رازي وطا رازي رازي باخت بقى يا رمان يا دا وخ مونگا پا گوڑا گٹ کی موجود دیو دا سواد زلدا پا مون مانی جری امیشر کنن اکر دا سی امتحانات راش تا سو خطے شای یو توپان شو یو زلزل شو او دا سن نمن نم چکم دے زان دیر پا مشکل رو استو انی پای تیم کالو کو مرگری منورم پا سن پا منس کی دی ارپان دے گوہر دے اظہار دے ادنان دے جاوید سیب دے وحید بھائی دے قادر دے او دے ہلال جالے والا رونہ بھائی گان مونگ ٹول دا دیرا روانیو او زو تاس تو صرف دا یو خبر کوم چی یرا مونگا اکثر وی یرا مونگا دا غم خوارو خیر خوایو کنا والحمدللہ ہر مومن مسلمان دا غم خوار خیر خوا دے خا کتاسو شولے او ریدون کی او کا مونگا شولو او کتا جالو والا شولا او کتا عوام شولا او کردی دا گاوان خلق شولا دے خواب بقلا روار دے خا دا زیرے پری گیٹ کی بور دے دارے ارن اور اور کا خیر ہے تو شب خلا ورنہ نو دا سی شیر ہے خواہ نن دا موسرا دا زمیر زمیر خان مشرور وحاب سے یو داس مثالی کردار ادا کو چکل مونگا پول چوکے تو رسی دو نو پا پول چوکے کی مونگ دیرو گاڑو والتی شاری اکڑا لیجی علا کرو را وردے کا زمونگ دا جالے جی کمی دی دارا سر ویسے خو بہرحال خبر لرازم چی وحاب سے بوی چی نظام الدین دا خود سرکار دا گوالے را گیٹ کولا ہوما یہ ہمیں لگ دی سے چال ورکا چال ورکا لگ رہا گا پکالا رہا نو وحاب سے دا یو خبرو کر تیر نظام الدین بھائی دا خود قوم پیسی دی دا قوم اساسی دی مونگم نا دے ملک اساسی ہو تاسو نا دے ملک اساسی ہے سرکاری گاڑی ستاسو پا دی خدمت کی اور پا دی دکی انسانیت پا دی خدمت کی استعمال شنو خواہ بارا دا پیش شے ناسا گاڑی والے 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 کا ہونی زاوتا رازا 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 دلتے رازا اخو اخو بیا خٹا را دقل تلال سبر رر شا لڑا سن مخی بوزو نو دا وحاب سے دا طرف نے توفو ہے جو زمون سر خیر خواہی اکڑا دا واللہ دے واللہ دے بدلور کی زی مخی لمنو چلے کبھئی سادہ رو لارشے مخی زی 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 دا پل چوکے دا لیوی سپورسی سوپیدار سے یو سو دو چیر سرکار گاڑی اور دوک انسانیت تا پار استعمال شو زمون زنون تا دیر زیادہ خوشحالی را گلے زمون تا زنون تا دواغانی او خطلی او خوی پرن خیستا انسان دے اللہ دی چرتم نہ خراب ہے او دا پختو دا جبی لستن کے شاعر زمیر زمیر خان مشر روڑ دے نو بس کرنا کلو ہوئی منہ میں اللہ پاکم جی کم دے لکا پتول ٹانگ کی خپل بندے او کرسے درسے شرق باران ورے دو اقبال بھائی دیسی وقت ہے نا تا سوزکی پتہ نہ ہوا لحسن پتہ نہ ہوا نسوک جی کم دی علم ہم نے جیزا سبیدار سیر دے ہاں تا تا علم نو جی علم رہتا نو خا خا مالا دیر خوب سرو وقت سے دے خود کہ دیکھ انسان مانے لے کہ دیر جانانا سر ہے سبیدار سیر کہنا دا زمان دا ملیکن لیوی سپورسس دیر تکڑا نو جوانان دی خوص اللہ پاک تی رحمو کی پا دے اخلاص سرا پا دے دمرا مینا محبت سرا دا خلق پا دے دمرا را ٹولل سر جا اللہ پاک دا غم ختم کرا خیر سرا زکا چیز زمان سرا پرون دشپے وسائل نو کا وسائل چرے وے پورا رناوے برابروے اس پتن دے گی چہرہ دے لان دی اس تیرے غزا کچھ مو خوب اس اخپل خوششن روان کر دی باہران زمون سر زیاد تر جکم دے ستا سر کتن کو دو آگان شرکول لازمی دی خواہ آگا خواہن دے مہین دے چھ مونگا آوری مونگا وینی چھ زمون دا پار دو آگانی ہوکی زکا چھ راکار دیر گران دے او دو آگانی اوزان لہران خونوی نو سمر چھمتا سو مونگا گو رہے مونگا آو رہے دو آگانی ہوکی زکا چیرے سن پر منس کی مونگا دے علال بھائی پر پیج مانے ویڈیو استاو سر شیئر کرے وا اور ٹول لمر سر لوبی کول لی ملام بھائی رو رہا پر بیتہ تے سرہ پلا پروائے سرہ میرا بانیو کے
نو بای چې سوګم سیل سپاټای لا راځي کنه زړه د ګور انډر سپاټ هغه دغه خیم چې کوم زته دی چکر لا راغلیو دا هغه دګيري تاسو کتې شي خو بهر د صفت نیر تر خپل ملاکن لیوي زکو کو چې دا یو غیور پورسس ته ډیر زبردست دی په هر مشکل کې کوم دی د خپل علاقې لپاره ډیر غټ قربانه ورکړي که تاسو ته ما نو د 2012 او د سمر چې تکلیفات تیر شول واحد چې کوم دی دا یو لیوي سپورسس چې دې کوم دی لکه خپل اتیار نه دي غورځولي الحمدلله دی بالکل شانه بشانه چې کوم دی جنگ دلی دې خپل خوري دې اوسیدونکو خلکو د پاره دې هر نمونه قرباني ورکړي په چک پښتون باندې په غرونو کې په یو ځای په بل ځای باندې دا اندر سپاټ هغه ځای دی چې په کوم ځای کې په بې دردۍ سره دا دواړه ډوب شوي دي ښه دا وګوره جی دې ته وایي ګوړه ګډ ډارشه موضوع سره دا ایریا راځي بھائی من خو هغه مخامخ زګونه ډیرو کتل ډیرو مولټه ولا کنه او اے پاګه ایمبولنس کی روټه برتلا اوره گیا غنور مرګری برازی اوره گیا دوا او کنه زمونږه غلا کان خلا پسین کیری زمونږه غلا کان پسین کیری اوره گیا دوا انی پا ایزار لکالو کا دا جی آغا اندر سپاٹ زیرے دل تک دیر آگلی وستا سو گو رہے اس پیو تو کی بہران شے چی اللہ ستارا نامی نظار شما دا کم نمون امتحان دے دا گو رہے جی دا گو رہے دا آغا مخامخ دا گا چھوڑ چکم تاس تخکاری دا یو زندہ ثبوت تے دا مخامخ تاسو کوی نہیں آہ دا د دې اے د دې مرګ سره لاړ شه ا لاړ شه کسان ټول لوچت کدي به سره ورځه دا زموږ د لیوی سپورس سره مرګ لري ا ته سره بيته کو موبایل لاواله او د ګاډي چابي چیرې ځان سره نيسه خیر دي ها ورشه بیا پرې لیوی سپورس پرې ګاډي کې کم دي زموږ مرګ لري راواله ها زازا دا غ لیوی سوال مرګ سره لاړ شه دا جی د لیوی سپورس دا ګاډي را تلا کو چرور چرته خته ځای کبره ځای زوبه لکه تاسو به جوړ تر وحاف سي دومره صفات کوي کنه ولې د خپل ملکن د پورس صفات کوي صفات زګه کوم چې پدې کې وسه الله بګه قابلیت خې دي زګه چې زما سره خو سد ستړي زما سره خو دغه امبولنس نه خکته او بره ورو د دنیا د خرچې او هر یو شی وشي خو به هرل دا خبرې زنه چې نو صرف زو تاسو ته صداقت خې ما پلا یو کی چې ګورې دې دا جالو ول راغلي دي خپل مدد اپ کې ته کدا د سواد تي د هلال بای رونه دی بای ګاندی الله دی خوشاله آباد لري دا تاسو ګوره دی بیا خپل جاله تړي دې زګی ته کم دی مونږ یو پیرا بیا چې کم دی خپل ځان ترکو چیرې سو کو زګی چې دی تبه ته سدي خورورا کته سر ها پیرې کې نو دی تبه ته سدي ته دی الله خپل بچي ور کې زیبا نو د دې غم زپري خاندان ډیر ګیلې وي زپا کور کې پروتم پرون چې مونږ الله پاکم اپاک بچونګې دی نو میرا لم خدای څخه سي ناراضي اسد غیب دی لا او دا یو چې کله راکو نو زیره دې کور د زنانو په یو میسج باندې راغلی ما چې زو حیران دایم چې زما د نمبر ولا ورکړی شاو اکدم چې کوم دی وته نو زمو دین روري خبرې کوي ما ته قربان خورای ولې خیر شه هله وای زمونږه لکان ډوبي ګاله زمونږه لکان ډوبي شه بازار کو بازار کو سناشنا غوند کې مرحله ته خدای دې په اچا نه راول خیر سره دا جی اغه اندر سپارس زیری دا اغه د خفګان اغه زګیری دا هغه د بي بسې هغه دګيري کوم چې تاسو وینئ دي وبو به کړه لم اخو راکې دي کړه چکر نه راغلی وي نو هغه الته ناسې په دغه قبلې نه دا ونی دي دا دوه دي چې لکه دلته کې زیات تر داسې پالتو پالتو خلق نه راځي لکه انا شو تما شو ولا یا مطلب هوارا دلته کې پم دی وایس خلق راشي بس د وبو غاړي لا صحیح ده کنه ول چې کلام او بهرین او د علاقې حکومت دا خو صرف دار په نوم او په یاد دي شکر الحمدلله زمونږ د علاقې خیسوم د چاره علاقونه کم نری
خدا لکان دل تراغری دیجئے زتا صرف بطور داخی مکنہ چی دا ویڈو تا سو آغا لاپرواہ خلقو تور سوائی چی کم پا لاپرواہ سر اللہ بھی او مستیاں نکے نو علاقہ دا اللہ بندگانو دا دیجی خواہ دا زرالم دیر لر دیجا دومر دا والا را گری دی بے چڑھ لاپا مخکری دا آغا زینہ خواہ دا زتا ستا اندر سپاٹ آغا زی خیم چی کم دیکی نی دا چڑھے دیتا زوم نواردم دکا زمان سر موبیل دی کہ یو سنگی نیمانی میں خبو خواہ جو خبر میں ختم ہے موبیل بیرانا لنگڑی آو رے دا گو رے دیتا وی گوڑا گٹ شموزو واللہ چیز دی زین روان شو شکر الحمدللہ اللہ پا خب تب تسلے دا پول چوکے دا پول پوری ورس ولو اخپل محنت مو کو دا گی بچی را پارم تکلو کو دا جی دا غلغلے دا چپی چپی اوبوی نہیں رائے دا دی اوبو دا گا نوجوان روان کڑی ری دتا سخی موس خا چی سندون ترازے کا نا نرخ پل زنگ سر مینو کئے خا من خم ستلی کرو من خم زری زری کرو دا ویڈو صرف دا احساس پتور کو ما دا سمر جیم ستاس منا کی جی دا شیر کئے دا ویڈو چی دا آغا خلق دور سی اس نورم سخت گرمی را روان دا دنیا جانون بخش چکم دے زائش آغا مخا مخگت دا اوبا دا دووارا پا مخگئی دا یو بل لبج بچاو کوشش کئے او بعد دا غیر نجی کم دے آغا مخا مخون لزی دا غزی سا جکم دے دا غیر گی اس ما تتاس ہوئے ہے چی سو سی اما زما سر سدی نمبر طاقت نل ارم چی دا غیر ظالم زگی تزان رسو دا اوبو لو نمبر سیوا دا چی کلا ڈائیوین کی توم سلنڈر اخ پل بچی توا چون کنا نیو بق پای دینا ریکڑی دا غلی بے ورطلہ ولی سور توایی دے غر دے یخلا نیو خواستی مو پاس شوی نزکا زماز وی پکی مو پاس شوی نزکا بتا سورا توایی چی دا طول خلق پاس شوی رکن نظامو دینا تو خو ماشاءاللہ خو خیار کسی دا تاوری دومرا زیادی آتو کلا دا زانگ سرا دا خپل بچی سرا دا خپل مرگرو سرا و بہرال دا او بنلی جی دا خدا اشتگر چا خاطر که دا دومرا لکه دا او بر چا پسی کورتا نزی خمون پا دی او بو پسی رازو خوش مرد سن لکلی شوی اغم نشو ویری تاوسته که نچی یرا بایی نا دا اولی وشوالا دا تا اللہ را تارا پینوا دا دیلی کلی وا اللہ پاک تی وسط دی پاس مند محل دی وارسان لا پاس مندگان لی دا اللہ پاک دزل صبر ورکی دا خیر سرا او پاک رب العالمین دی اختر دز برگی پا خاطر مانی دا بچونگی جی کم دی پخ پاک وزر پخ پل میروان سے زرد زر پیدا کی او کنی نو بس بیا خو بدا کوشش کوم چې دا کوم وبدا دا روان دا دا یو نه مونږ ته دا ټول نه زیاته تکلیف چي دی وبونه دی نو دا وب شکر دې دومره نه دا دا هغه دین کوم دې مونږ دې وبو روح اړول شو هغه طرف ته نو کوم خبر اتره سره کوم وارثان راضي نو کپرس کده ما سره په دې خبره دا مرګري متفق کېدله نو ان شاء الله دا وب ور دې نه ختمونه بیا به الته کار کوي ان شاء الله هغه دن کوم تاسو نه کنه دا دا دن دې دا ڈاری کل تر روان دی دا سونا خطرناک زیر یار اینی دا دومرا خطرناک زیر باہر امر گری میں ٹول دے گوڑا گٹ راوی سر جرا پاس دا دے دنگوالی اگو رہے او دے اگو تو اگو رہے نوچے سو کم را دے نو بھائی خیال کوئے لگو کم سکم خیال کوئے احتیاط کوئے دا خپل زان دیر زیادو وردو آل تکی دا امر گری ہلال سے داغه مرګری زموږ مرګری مرا روان دی هغه مو وګری مونږ هم وګی شو یو ځکه چې په دې وګی ګرځې نو ډېر زیات تن ته ولګ ورته څه څه کیږي کونډې کم زیری په امبولنس کری کونډې په امبولنس کری ها یا اللہ خیر صبح چم کتن کی مرگری دی بس دا آغ بوری در نرو سطح لام سر سو پوری دا سر نی ختم شوی مال را که رو سط پلی اللہ سپارم دا خپل زان دیر غر خیال ساته قدر مندو دا خپل زان دیر لی غر خیال ساته صبح چم پچا چا بیر چل کی دا خپل زان خیال نی ساته لی سو چم پچار چا پیل چل کی اخفل زان خیال نہیں ساتا لے لکا سنگ چتا ستا اوکا تلا ازای مرگر چمگا تا ستول پجم اخیار ساتا را خیر سرا اللہ پاک تی دا ہر سپر یا کارا کی نرہ ہوئی اللہ دی مونگ لے کر دو دا اخفر خزانوں نے چکم دی بدلی را کیا اللہ خوشحالا بدل را مال را کر سفر را السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ